اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. دا په 19/10/2019 باندې چې کوم دی، نو مونږ ته مسمات صفیہ دختر جانس باچا، محلہ سعادت آباد، عثمانزئی، رپورٹ وکړو چې زه د خپل وراره کره آیات آباد ته تلیومه او کور مو چې کوم دی نو تالا کړو، او بیا چې کله واپس راغو نو زمونږ د کور نه ملزمان عبدالامین ولد عبدالحمید ساکنه شموزئی عثمانزئی، او نوید ولد نعمت الله ساکن عثمانزئی پیران شاته ولاړ دي. ستاسو د وړاندې دی دی چې کوم دنو د زنانا د کور تعلیم اتی کړی وي، او هغه نه چې کوم دنو غریلی سامان تماچا دا د سونی والے باندې چې کوم دنو مونږه مقدمه درج رجسٹر کا چې په هغه باندې زمونږه ڈی پی او صاحب 400 نهایت ایکشن وشته، سخت ایکشن پہ وشتو، بیا چې کوم دنو زمونږ په نگرانی کې یو ټیم جوړ کړ، ای سی چو صاحب پکې چې کوم دنو انتهایی شاندار کارکردګی وکا، او دا دوه ملزمان چې کوم دنو اریسټ کړ. بیا دوران تفتیش د دوی د قبضې نه دی چې کوم اغلا کړی و هغه سامان ستاسو د وړاندې پروت دی، هغه ټول برآمد شو. دې سره سره زما چې کوم دنو د خپل عوامو ته دا اپیل دی او دا ریکویسټ دی چې تاسو کلم چرته ځئ غم خادله، نو برای مهرباني د خپل کورونه چې کوم دی نو دا خالی مه پرېږدئ. د کور یو فرد چې کوم دی نو خامخا په کور کې پرېږدئ چې دغه رنګ واقعات چې کوم دی نو موږ ته مخې ته نه راځي.